اوس چې کله انډراید سټډیو انسټال شي نو تاسو به انډراید سټډیو اوپن کړئ نو دا ما سره اوپن ده تیار ما سره الریډي یو بل پروجیکټ اوپن شوی ده زه به دا کلوز کړم د ځای نه فایل کلوز پروجیکټ دغه کې دې ته وایي فرست ډایلاګ باکس یا اولنی کوم ډایلاګ باکس چې دی چې تاسو کله انډراید سټډیو انسټال کړئ بیا هغې نه پس اوپن ورته وایي یا خلاص یې کړئ نو دا به تاسو ته راشي نو سټارټ ا نیو انډراید سټډیو پروجیکټ نو تاسو په دې باندې کلک کړئ کلیر ده دلته کې تاسو نه اول چې غواړي اپلیکیشن نیم یعنی تا د اپ چې کوم جوړه دی هغې نیم بس شي سپوز زه راځم ورته وایم چې فرست اپ کلیر نو دا ما سره فرست اپ ده او هغې نه پس ګور کمپنی نیم اپ ډاټ سلیش سافټ ډاټ کام نو دا تا د کمپنی نیم ده سمه ده نو دې کې بیا وروسته په دې باندې زه تاسو ته ډیټیل سره خبره کوم چې کله تاسو یو اپ جوړ کړئ او هغه اپ غواړئ تاسو اپلوډ کړئ چېرته اپلوډ کړئ په ګوګل اپ باندې هلته بیا یو فارم درته کوی نو دغه نیم چې کوم دی تاسو ډومین نیم غواړي په دې باندې بیا زه ته ډیټیل سره خبره وکړم صحیح د ډومین نیم تاسو چې ده هغه باید چې یونیک وي یعنی سیملر نه وي چې مخکې چا نه یاستئ هغې نه پس د پروجیکټ لوکیشن ده دا پروجیکټ کوم ځای کې سیف کېږي د هغې لوکیشن ده هغې نه پس تاسو نیکسټ ورته ووایه ښه دا انکلوډ سی پلس پلس سپورټ ده اني هاو دا پرېږدي په خپل ځای باندې ځکه موږ تاسو جاوا استعمالو د انډراید اپلیکیشن ډیولپمنټ لپاره موږ تاسو جاوا استعمالو نو دا سپورټ معنی ده په کار زه نیکسټ کوم ده دلته تاسو نه پوښتنه کوي چې تاسو اپ د څه شي دپاره جوړوئ د کوم ماشین دپاره جوړوئ فون ان ټابلیټ ده ویر ده ټي وي ده انډراید آټو ده او انډراید تھنګس ده نو موږ تاسو فون ان ټابلیټس دپاره اپس جوړو نو تاسو به دلته کې فون ان ټابلیټس انتخاب کوئ فی الحال هغې نه پس چې دا موږ سره څه شی ده هغې نه پس موږ سره د انډراید اپ چې کوم تاسو جوړوئ د هغې ورژن غواړي درنه نو دلته کې تاسو وګورئ چې مختلفه ورژنز دي لکه څنګه چې د وینډوز ورژن دی ورژن ایکس پی ده او 98 او بیا ایکس پی شو بیا 7 او همدغسې وینډوز 8 او اوس وینډوز 10 ده په انډراید کې هم خپل ورژنز دي 4.1 ده 4.2 همداسې را روان ده زاړه ورژنز هم شته 4.0 نه سټارټ ده نو تاسو راځئ مختلف نیو چې دي دا نو ټول نیو ورژنز دي چې څومره نیو موبایلز را روان دي په انډراید کې هغونه نیو ورژن سره روان دي نو تاسو کولی شئ د ځای نه خپل ورژن انتخاب کړئ ورژن تاسو څه کار کوئ لاړ به شئ خپل موبایل ته او د موبایل سیټینګ ته به لاړ شئ دلته به راشئ تاسو سیټینګ نو دا زما ورچوال موبایل دی او دلته راشئ لاندې د ګوره اباوټ فون باندې تاسو کلک کړئ دلته ګوره انډراید ورژن 5 یې لیکلی ده نو دې مطلب دا دی چې ته کولی شې دلته کې 4 هم واخلې 4.3 هم واخلې خو ته نشي کولی چې 5.1 واخلې ځکه دا بیا په دې باندې نه چلیږي په دې ماشین باندې دا نه چلیږي دا ورچوال ماشین باندې نو ته مجبور یې چې یا 5 اخلي او یا 5 نه کم واخلي نو علاوه په دې ماشین چلیږي اوس زه 4.1 ځکه دلته اخلم چې ما سره کوم هارډویر ده یعنی کوم فزیکل موبایل ما سره سمسنګ ده د هغې سیټینګ ته چې زه لاړم ومې کتل نو هغه 4.1 ده نو زه به 4.1 یا د 4.1 نه ښکته به زه اخلم سمه ده هله به دا ما په ماشین باندې چلیږي که نه بیا دا به نه چلیږي زما په فزیکل ماشین باندې اوس که 4.1 واخلم او ما چې کوم ورچوال ماشین ده هغه ما سره د جنی موشن ده په دې باندې چلیږي مشکل نشته ده یعنی اپورډ او ډاونورډ ده اپورډ نه چلیږي او ډاونورډ چلیږي چې کوم اسندینګ یا ډیسندینګ ورته وایي که ورژن تا کوم اخیستی د هغې نه به هغې نه به لاندې چلیږي بره به دا کار نه کوي سمه ده نو زه راځم دلته کې 4.1 اخلم خپل د فزیکل موبایل دپاره نیکسټ هغې نه پس تاسو ته اکټیویټیز دي اکټیویټیز فی الحال ذهن کې دی چې بیکګراوند یعنی د اپ بیکګراوند کوم څه اخلي امټي بیکګراوند اخلي که کې چېرته مپ وي یا هغې کې چېرته لاګن اکټیویټي ده یا تم کوم لاګن اپ جوړوي یا مثلا بټنز پکې غواړي چې غواړي نو دا مختلفه ډیزاینز دي دلته خو فی الحال چون موږ نوي یاستو هغې دپاره موږ تاسو امټي اکټیویټي انتخابوو نیکسټ هغې نه پس دلته کې تاسو کریټ ا نیو اکټیویټي امټي اکټیویټي دلته کې ما سره اکټیویټي نیم ده او اکټیویټي لی آوټ نیم ده اکټیویټي نیم یو داسې فایل ده چې ته پکې کې جاوا کوډ کوي او لی آوټ نیم یو داسې فایل ده چې ته کې د ایکزامل کوډینګ کوي جاوا فایل هغه فایل دی چې هغه بیک اینډ دپاره کار کوي یا جاوا کوډ هغه کوډ دی چې بیک اینډ دپاره دی د اپ بیک اینډ دپاره او ایکزامل هغه کوډ دی چې دا د
د اپ فرنٹ اینډ لپاره دی سمه ده. نو زه بل ته کې راشم فرنٹ اینډ او بیک اینډ تاسو پیژنئ. زه بل راشم دلته ورته وایم چې مثلا انډرسکور جاوا فایل دې سره مې کېښود، او یا تاسو کولی شئ مکمل نیم یې چینج کړئ. فار ایگزامپل ما ورته ویل چې خان جاوا، د جاوا زه ورسره ځکه کږدم چې تاسو پوه شئ چې دا ما سره جاوا فایل دی. زه چې کله انډرسکور ته کېږدم ته ګوره اکټیویټي خان جاوا دلته اتومات د لی آوټ نوم خپله اخلي. سمه ده. نو دا ما سره فرنٹ اینډ ده، یعنی د سی اس اس کله ته ایچ ټي ایم ایل ته کوډینګ کوي، سی اس اس د چی لپاره دی؟ د فرنٹ اینډ کوډینګ لپاره دی سی اس ایچ ټي ایم ایل، او بیک اینډ لپاره موږ سره پی ایچ پی دی. زه به دا فینش کړم، یو څو سیکنډه به ورته منتظر شئ تر څو پورې تاسو پروجیکټ لوډ شي. نو دلته کې پروجیکټ په لوډینګ باندې ولګېده. نو پروجیکټ زموږ لوډ شو. دا ما سره خان جاوا فایل ده چې دلته ما سره جاوا کوډ ده اونلی. په دې باندې راځو کار کوو، مکمل خبرې کوو په دې باندې ډیټیلز کې. او دا ما سره XML فایل ده چې دې کې تاسو ګورئ کوډ چینج ده، جاوا کوډ نه دی، دې ته XML کوډ وایي. او دې کې بیا ما سره دوه شکلونه دي یا دوه سټیټس دي، یو ماته وایي ډیزاین ویو یا دوه ویوز دي، او یو ماته ټیکس ویو وایي. ډیزاین ویو باندې تاسو کولی شئ چې مثلا که تاسو ته چې د بټن په کار یې خبره واخلئ دلته یې واچوئ، اپ کې ته بټن راغله. اوس که ټیکس ته لاړم نو اټومیټک دې ته بټن ته کوډینګ شوی دی اټومیټک. سمه ده. او دلته پریویو باندې تاسو کلیک کړئ، دا ګوره هغه بټن ده، نو دلته کې هغې ته اتومات کوډ شوی ده. او یا تاسو کولی شئ چې مثلا زه دغه بټن او دغه کم ټیکس چې دا دواړه زه نه غواړم په خپل اپ کې، نو کولی شئ تاسو دا ځای نه ختم کړئ. دا ګوره ما ختم کړ، نو دا ګوره ما اپ اوس بالکل تش ده، خالی ده بیخي. زه داسې هم کولی شم چې راشم دلته ورته وایم چې مثلا ماته یو ټیکس راکړه، دا ګوره د XML کوډ دی. نو زه به راشم ورته وایم چې ماته چې راکړه ټیکسټ راکړه، ټیکسټ ویو، او هغې نه پس مثلا میچ پیرنټ او ریپ کانټنټ. فی الحال زه دا ځکه تاسو ته ښیم، ستانه یوازې تاسو ته زه دا ښیم چې دا کوډ څرنګه دی، نورو په دې یو کوډ باندې ډیټیلز کې بیا خبره کوو وروسته. زه به ورته وایم چې ویلکم ټو مای فرست انډرایډ ویډیو. صحیح ده، انډرایډ ویډیو. دا ګوره دلته کې وړوکی لیکل کېږي لګیا دی. هغې نه پس به زه راشم دلته ورته وایم چې ټیکسټ سایز ده، ټیکسټ سایز به زه 40 واخلم ډي پي. الاینمنټ چې کوم ده، الاینمنټ یا ټیکسټ الاینمنټ چې ده هغه به زه سنټر کوم. دا ګوره دا سنټر شو. زه به ټاپ مارجن واخلم، ټاپ مارجن یا مارجن ټاب، لی آوټ مارجن ټاپ. زه به دلته واخلم چې فار ایگزامپل 20 او مارجنز ماته په کار نه ده. زه به راشم مارجن به ختم کړم، او یا که ته نور مارجنز غواړې شاوخوا نه، د ټاپ ولې نه اخلئ تر اوسه پورې چون نه وي یاستو، زه نشم کولی چې مکمل ډیټیلز کې ورته وایم لی آوټ چینج کړم. فار ایگزامپل زه که دا 20 واخلم نو ګوره مارجن ټاپ ولې نه اخلئ چې فی الحال مونږ تاسو دلته کې باید چې نور ډیټیلز باندې کار وکړو، ځکه مارجنز ماته اوس فی الحال نه دی په کار. کلر به زه واخلم، او ټیکسټ کلر کې به واخلم سپوز هیش او اف. دا وګوره یو کلر مې واخیست، هغې نه پس زه کولی شم په دې باندې کلیک کړم او خپله ځان ته یو کلر چوز کړم. دا ګوره دا ماخته ویلکم ټو مای فرست انډرایډ ویډیو، دا یا اپ ویډیو نه زه به ورته وایم چې اپ کلیر، دا اپ شو. صحیح شو. دا مثلا بل ټیکس اخلئ سمپل، راشه دلته لاندې ورته ووایه چې ما ته څه وکړه، یو بل ټیکس ویو راکړه. نو ټیکسټ ویو ما ته راکړه، هغې کې مثلا دا ما سره ریپ کانټنټ یا میچ پیرنټ او ریپ کانټنټ. هغې کې ما ته ټیکس ورکړه چې بای فار ایگزامپل ټیکسټ بای Zarif Bahaduri something like this. دا ګوره دلته بر راځي، په دې باندې راغی. نو کولی شم چې مثلا دا زه لږ لاندې راولم، هغې دپاره به زه راځم دلته به څه ورته وایم، دلته به ورته وایم چې ما ته څه وکړه، کوم لی آوټ چې دا ما ته ورټیکل راکړه. نو زه به راشم دلته ورته وایم چې دا کوډ زه نه غواړم، زه چې غواړم لینیر لی آوټ غواړم. نو لینیر لی آوټ نه پس به زه راشم دلته به ورته وایم چې اوس ما ته اورینټیشن ده، اورینټیشن ورټیکل راکړه. دا ګوره ما سره بای ظریف بهادري دلته لاندې راغی. سمه ده. او هغې نه پس به زه راشم ورته وایم چې ټیکسټ سایز 30 ډي پي دا هم که، او دا ما ته اوس ټاپ مارجن کار وکړه. ټاپ
top margin 30 dp نو ګور دا برکت شي هغې نه لږ لاندې یا زه ورته وایم چې 50 کا 50 dp نو لاندې به راکته شي دا او همدغه سنټر مخکې مې زه کار نه کوه چې ضرورت مې نه ورته اوس مې دا کار وکړه زه به ورته وایم چې alignment text align text alignment center همدغه سنټر ته شو او هغې نه پس څه وکړه ماته هغې نه پس ماته دې هم کلر یا اوکې فین او زه به راشم دلته به ورته وایم څه وکړه ماته یو بټن هم چې زه غواړم دې نه لاندې اوس دې ځای کې زه ورته وایم چې ماته بټن واخله او دې کې مثلا فار ایگزامپل زه به ورته وایم چې دا ماته ریپ کانټنټ او بیا ماته څه واخله ریپ کانټنټ دا ما سره بټن شو او په دې بټن باندې به زه هم واخلم چې کلوز ټیکسټ به واخلم ټیکسټ کلوز مې واخیسته او همدغسې به دا بټن زه سنټر ته کړمه یعنې الاینمنټ لیاوټ الاینمنټ الاینمنټ ټیکسټ الاینمنټ لیاوټ څه شو لیاوټ انډرسکور الاینمنټ نو الاینمنټ خو ټیکسټ دپاره دا خو ټیکسټ نه ده ما سره بټن ده نو دې کې ماته الاینمنټ نه راځي دې کې راځي لیاوټ ګراویټي سنټر دا ور بټن ما سره سنټر ته شوه او هغې نه پس به زه دا بټن لږ راښکته کړمه سپوز ورته وایم چې اوس ماته ټاپ مارجن راواخله ټاپ مارجن سپوز ورته وایم 60 او هغې نه پس به زه ته یو آی ډي کېدم صحیح ده نو ډي پي څه شی ده په دې باندې بیا وروسته مکمل درته خبره کوم زه صرف د پلنۍ اپ ده دا غواړم چې څه وشي تاسو ته زه رن کړم په دواړه ماشینز باندې هم په ورچوال باندې او هم په فزیکل ماشین باندې نو زه به راشم دلته ورته وایم چې آی ډي دې باندې بیا وروسته زه مکمل خبره ته کومه صحیح ده نو اوس فی الحال چې زه کوم کار روانوم دا تاسو به هو همدغه شی باندې کار وکړئ چې تر څو تاسو پوه شئ چې والا پلنی اپ چې جوړ شي بیا لږ هم دلچسپي ورسره پیدا شي نو دا ما سره آی ډي د دې آی ډي شوی دې بټن آی ډي ده دا ما سره نو دا ما سره جوړ شو زه راځم ورته وایم چې څه وکړم ما ته دا رن کړه دا اپ نو ګوره ما سره دا یو موبایل دلته دا ما سره موبایل ده زه دا رن کوم زه چې کله دا رن کوم دلته کې به ما ته څه ووایي چې ویټ نو دا ګوره unknown slash phone android دلته که تاسو راشئ ګوره لیکلی ده چې slash phone دا ګوره slash phone ده ما سره نو په دې باندې دا انسټالوم را به شم دلته څه کوم دا به انتخاب کوم اوکې به ورته وایم نو تاسو به لږ ښه انسټال and continue proceed without اوکې دا فی الحال دې شکل باندې دا پروسیډ کړه هغه ورژن خبره کوي او لږ ورته انتظار شه نو دلته به دا په دې موبایل باندې انسټال شي ښه دا تاسو وګورئ دا اپ انسټال شو په دې ماشین باندې چې کله انسټال شي دلته تاسو ته یو هغه هم درکړي اشاره غوندې به درکړي چې اپ انسټال شو نو زه راځم ګوره دلته جنی موشن په دې باندې ګوره فرست اپ دا بټن دا کار نه کوي تر اوسه پورې ځکه په دې باندې موږ بیک اینډ کوډینګ نه ده کړی صرف موږ فرنٹ اینډ کوډینګ ورباندې کړی ده د XML کوډ هم ورباندې کړی ده نو دا ما سره اپ ده زه راځم مینیو ته او دلته ګورم خپل مینیو ته راځم دلته د هغه په نوم باندې مای اپ په نوم باندې دا ګوره ما اپ جوړ شه کلیک کوم نو دا ګوره دا زوړ اپ ده فرست اپ ده مای اپ نه فرست اپ کلیک کړه په دې باندې دا ګوره ویلکم ټو مای فرست انډراید اپ بای ظریف بهادري او کلوز زه راځم کلوز دپاره کار کوم نو کلوز دپاره زه کوډ کوم نو سمپل زه کوډ تیز کار کوم وروسته بیا زه تاسو ته مکمل ووایم چې یاره دا کوډ معنا څه شی لري یو کوډ به زه تاسو ته بیا وروسته تشریح کوم اوس فی الحال غواړم صرف BTN او لاندې راځم ورته وایم چې BTN is equal to button for review by ID order ID dot the button نوم ID چې کوم ما ورکړی دلته هغه به زه دلته ورکړم فار ایگزامپل ما کلوز بټن ورکړی ده نو زه به دلته وایم چې کلوز بټن او زه به دلته وایم چې کلوز بټن BTN dot set on click new view by set on click listener او زه به دلته وایم چې finish نو زه غواړم چې زما اپ دی ډسټروی کېږي په دې باندې کنټرول اس سیف مې کړم هغې نه پس دوباره دا رن کوم
نو دوباره به زه خپل فون سلیکټ کما اوکې به کما نو دا په دغه بټن باندې ما بیک اند کوډ کوس په جاوا کې فرنٹ اند کوډ صرف د شي لپاره د مخامخ سکرین ډیزاینینګ لپاره او جاوا د بیک اند کوډ لپاره تاسو که خیال وي ما څه کار وکړل ته کې راغلم په دې باندې چې کله ما کلیک کړی بټن به کار نه کوم خو اوس ګوره زه به دې بټن باندې کلیک کوم نو دا به کلوز کیږي دا نو دا ګوره نو کنګریچولیشنز زموږ فیلنی اپ فیلنی بټن او ټیکس ویوز جوړ شو دا ګوره دا فرست اپ او کلوز کوي ته دوباره به کلوز کیږي زه راځم دغه اپ خپل هارډویر موبایل باندې یا فزیکل موبایل باندې هم چلوم او دغه ویډیو تاسو سره شیر کوم دا نو دغه لپاره تاسو خپل موبایل کنیکټ کړئ لپټاپ سره دا ما خپل موبایل کنیکټ کړ لپټاپ سره نو را بشي دلته کې ما موبایل اوس فلحال کنیکټ دی نو را بشي دلته زه پلی باندې به کلیک کوم دلته ګوري سامسنګ موبایل دغه دی راغی نو تاسو کولی شئ دا سامسنګ موبایل انتخاب کړئ او ځنه اوکې ورته ووایه ځکه چې دا اوکې کوم نو زما سافټویر به انسټال شي که چېرته په دې لیست کې تاسو سافټویر نه راځي تاسو موبایل نه راځي په دې لیست کې بعد له کنیکټ کول نه تاسو ورته یو سافټویر انسټال کړئ زه به ورته وښیم هغه سافټویر نو دا سافټویر د سامسنګ یو اس بي ډرایور ده او بل خبر دا چې تاسو بلار شي خپل موبایل ته کې یو اپشن دغه به مون کړئ نو راځو زه دا ویډیو ښیم ملګرو اپ دې کې انسټال شو نو زه راځم دلته کې دا خلاصوم دا مینیو دلته زما اپ پروت ده دا به زه راواخلم دا ګور دا ما اپ ده دا ما سره په ډیوایس باندې ده هغه ما سره په ورچوال ډیوایس ده دا ما سره په فزیکل ډیوایس ده زه کلوز کوم اپ دا خلا کلوز اوپن او کلوز نو دا موږ سره موږ پیلنې ویډیو